اګرانو خوګو مینوالو زه ا جلسه ختمه شو او د جلسې سره سره بار دا یو جلکته د علاقې خیمه زمزه اګرانو خوګو مینوالو د جلسې د ختمې دو بار یو جلکته د اټا ګل چا پیر خیم زکه چې د مسافر د خوشحالي د علاقې لیدلو باندې نو په سکوټر چکر وام او دا بل چاپېره علاقه د شراتا او شاله کاټا کې او راګل چاپېره ځم دا کاندا به باندې ځم دا کوم ما شراتا کې راتا او شو دې به شروع دي به باندې شکلات راپې مله ګو مزه مزه زه دا په لار اخر ځکه نه راځو چې نه هرڅه ده نه نه راځو اه نو شي راځو چې اته خالي خان کوو ستا سوم نور سز ددی کنا فاندا غول خشینم زد دی چې دا کم وای کنا ته په ویډیو نه مړیږي غول خورا خمینی جیسا کوم بک سیر تا شکل ہے زا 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 کنا زا کلی اقلیتی دوابی شکل کرد احمد جزیات از ما زن سامای زیات از ما ده سامای
ښوونځي ته نه راځې کنه؟ زه ګورم، کوشش کوم. داوا مینوالو د جلسې ختمېدل او دا بار علاقو جلکې مې در ورسولې. دا وګوره دا غټ ځله دی، دا وپېژنئ. سجاد، ته زما 500 ریاله دغه راټول کړي دي، سپرې دبکې راته کړې وه، هغه د ټرینار مبارکي اده کې 500، هغه د ایزیلوډ والا دغه، او دا غټ ځله دی، او سپرې مې راله رانه وړه، او ورغلی وم پنځوي دي راته چپ کې کېښود، ویل دا ستا د تیلو پیسې. ډېره افسوس خبره ده، څه به خو زه بیم موږ ملک دی، څه به وایي؟ خیر دی، وایه که نه مینوالو ته د جلسې باره کې څه وایي؟ مینوالو خو غټه جلسه وشوله، او بس خدای دې دا کامیاب کړي. گوهر در باندې سپیشل سلام ویل، زما ته سلام. وعلیکم السلام. گوهر خو زموږ ملک دی، د موږ نه تقریبا د پلار نامې د ملک کشمیر نوم رانه خدای پاک هېر کړي. خبرې دې غوږ دی، نو دغه زموږ د ملک کشمیر زوی دی، زموږ ملک دی. خبره را چرته وتښتی دی ماجی کچکول سے. آج چې د جلسې په اهتمام کې احمد جی اعلان وکړ چې موږ ډوډۍ لا کړې ده، راشئ. خل ټول لاړو، روټۍ وخوړله، موږ اخیری کې رالو، خو د اجرې ده ته یو جلک خیم. Gracias.
Más.